د پېښور ښار خیبر بازار دردېدلې بمي چاودنه کې شهید کړی شوی احسام الدین مازوره زوی چې د یو نیم کال تېرېدو باوجود هم امداد نه محرومه پاتې دی. عبیدالله چې خپل پلار پې په ډېره غریبۍ کې هم اعلی تعلیم حاصل کړی و، د عبیدالله د پلار لوی خواهش و په خپل زوی اعلی تعلیم حاصلولو نروشتو په سرکاري لوی چوکۍ کې د ملازمت خواهش پوره کړي. ولې د عبیدالله پلار سره ژوند وفا ونه کړه او د نن نه پوره یو نیم کال وړاندې د خیبر بازار په بمی چاودنه کې شهید شو. مازوره عبیدالله ته د وزیر اعلی امیر حیدر خان هوتی له اعلیه تش په نامه هغه روایتي سند ورکړل شوی دی، کوم سره چې عبیدالله هم په خپله ځان له روایت دلاسی ورکوی او خپل ژوند له نامعلوم منزل مرګره جوړ کړی دی. د چ کم ده د کور مشر ده او مازوره ده، نو حکومت لدا پکار دی چې داسې خلکو سره امدادو کی لکه څنګه چې دا مازوره ده او د والد صاحب چې کم ده هغه شهید شو. وزیر اعلی سره ډېرې پیسې دي، بل خصوصی فند د 1.5 لک روپۍ هم ورکی او بلکې وزیر اعلی صاحب دله درخواست هم منظور کړی دی، ډیو لیټر هم ورکړی دی چې په دې باندې کار ونشي. نو دا د څنګه د وزیر اعلی دغه دی، زه وزیر اعلی ته یعنی اپیل کوم چې دې غریب سره 1.5 لک روپۍ نغدې ولا ورکی او دا غي نه پس د د نوکرۍ دا کار عملی شکل ورکی. دا ما پس یو زه حسام الدین مو زما رحمان الدین او خپل غریبانه ني او دې مو اصل سمون وسې باندې شکولې خپل لکه د ګران دور دی خپل پرایوټ سکول ورکی. د عبیدالله او د هغه د کورنۍ نور وګړو وینا تر مخه هغه د خپل کور یو د سر سورې دی، چا سره چې دا هغوی د کورنۍ یو شمیر خلکو امیدونه تړلي دي. ما بي تعلیم دي اور سر میں کمپیوٹر کورس ہم کرے اور اساتذہ کورس میں ہم کرے اور رخبلا یوق پمانے معذور ہوں اور ہم والد صاحب دھماکہ کی ہم شہید شو آئین پس بیا ماں وزیر اللہ صاحب تا درخواست ہو کچھ ملا نوکری را کی زخبلا معذور ہوں والد صاحب دھماکہ کی شہید شو نو آگے مات لکھ لو جتا سلو نوکری در کما تقریباً دے تقریباً یونیم کالو شو جم سر وزیر اللہ حیدر ہوتی صاحب دا وعدہ کڑو او لکلی ہم رات کڑی دی طالب نوکری ملوش بیا دیکھ مانڈی من تلی ہوا تقریبا یونیم کالو شیز کڑے گا او ما تا نوکری نہیں ملاوی او زخ پلا مشرے مانو زخ پلا سنشم کولے زخ پلا کور مانے بو جی ما تکای زما زور میں مخام خا جما تا سن نوکری ملوش نو زبا زخ پلا ما شمان او زخ پلا مور مور او دخ پندن یو کفیل شما. عبیدالله وینا دا چې سند هر سرکاری دفتر کې یو عامه روکا ګڼل کیږي او هر ورځ په دې امید د سرکاری دفترونو چکر وهل د هغوی مجبوری جوړه شوې ده. عبیدالله د حکومت نه غوښتنه وکړه چې هغه ته دې د ښه مستقبل جوړولو لپاره زر تر زره د هغه د تعلیم مطابق سرکاري ملازمت لاره برابر کړي شي چې هغه پرې د خپل کور پالنه په ښه ډول کوي شي. د وزیر اعلی واضح احکاماتو او اعلی تعلیم باوجود مازوره عبیدالله در په در او خاورې په سر د سرکاری دفترو چکر وهي. ولی دی سرکاری دفترو کې ناس حلق دتا نوکرۍ ورکولو ته تیار نه دي. کیمرامین هاشم علی سره عظمت ګل خیبر نیوز پہ.